دومره ولې را یادېږې رانه هېر شه لکه وخت زما د زړه په لاره تېر شه او هسې هم زموږه برخه پکې نشته چې وړی نه شې ښایست یې دومره ډېر شه. د شاعرانو درې پاڼې او همداشان د یوټیوب قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو ستړي مه شئ. هیله ده تاسو به ښه وئ، جوړ به وئ او د صحت په کالیو کې به نغښتي وئ. قدرمنو، نن را سره د شاعرانو درې په دغه ادبي خپرونه کې قیمت خان سنګین صاحب دی. راځو د سنګین صاحب څخه وڅو ښکلې ښکلې غزل واورو او ژوند به یې وپوښتو. سنګین صاحب ستړی مه شئ. مننه پاچا صاحب، خوشحاله اوسئ. زه هم په خپل وار د شاعرانو درې پاڼې ته د زړه له تله سلامونه، نیکې هیلې او مینه وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې ټول مینوال یې روغ او جوړ وي. له تاسو زیاته مننه کوو چې د ادب لپاره دومره زیاتې هلې ځلې کاږئ. ډېره زیاته مننه سنګین صاحب محترم. موږ هم خوښ یو چې په خپرونه کې دې لرو. سنګین صاحب راځو په لومړیو کې یو غزل درڅخه اورو، بیا به مخکې ځو. مننه کوم پاچا جان. په سر کې یو دوه بیتونه دي، وایي زه ویده کېږم ته خبرې اوږدوې او کښېنې. زه ویده کېږم ته خبرې اوږدوې او کښېنې، ماین سړی بهانې را جوړوې او کښېنې. وجه یې څه ده په دې سره غرمه او لویه لار کې؟ وجه یې څه ده؟ مهرباني. وجه یې څه ده په دې سره غرمه او لویه لار کې چې دا قدم په قدم خاورې ټولوې او کښېنې. پاچا جان غزل دی، وایي څنګه شوې رضا مې کړې که نه مې کړې. څنګه شوې رضا مې کړې که نه مې کړې. څنګه شوې رضا مې کړې که نه مې کړې، ښکل یې په خندا مې کړې که نه مې کړې. بې له ما چې وخت در باندې څنګه وي، بې له ما چې وخت در باندې څنګه وي، اوس وایه اشنا مې کړې که نه مې کړې. زبردست. غم کې وې که درد کې که شوګیر کې وې. غم کې وې. مهرباني. غم کې وې که درد کې که شوګیر کې وې، تورې شپې سبا مې کړې که نه مې کړې. سر مې چې دستا غېږه کې کېښوده، سر مې چې دستا غېږه کې کېښوده، مور یې په دعا مې کړې که نه مې کړې. وروستی مقطع ده، وایي هسې انتظار کې په وعدو وعدو. هسې انتظار کې. مهرباني. هسې انتظار کې په وعدو وعدو، و سنګین بوډا مې کړې که نه مې کړې. ډېر ښه دی سنګین صاحب، ډېر زبردست دی. مننه سنګین صاحب. موږ خو د سیرې او نوم سره اشنا یو، که بیا هم په خپله لیدونکو ته ځان ورمعرفي کړې نو مهرباني به. مننه پاچا جان. زه هم د پکتیا ولایت جانخیل ولسوالۍ بلخیل اوسېدونکی یم، چې فلحال هم په بلخیلو کې اوسېږم. سنګین صاحب، دغه زموږ د بګراونډ ناخوا ملګري ته د دغه یو څه لنډۍ ډالۍ وي چې قد یې په ټلیوډ کې جګده لکه سینور چې د ببریو منځ کې وینه، او چې نه د کړمه نه د غوښتم، بیا د په کلي قوم بدنومه ویلې کړمه، د تیر تیپک ملي صفا که سبو مې سرا ډولۍ د کلي په منځ ورینه، او سپو د اوس سړي دو کاش وم، رټ مې وړې ورنه ته ژړ کړل پیغورینه، رټ کې سندوز یې سنډیا وره، په تو مې قرآن شب یاد سره شرنډې سارینه. ډېره زیاته مننه سنګین صاحب. نور به څه درنه اورو. پاچا صاحب غزل دی، وایي چې زما مینه ستا ښکلا اوهو، چې زما مینه ستا ښکلا اوهو، اخیر به څه کېږي اشنا اوهو، له شوګیرو سترګه مې پټه نه کړه، له شوګیرو سترګه مې پټه نه کړه، شپه مې په ویښه کړه سبا اوهو. ډېر زبردست. سړي غم پکې پرا غلط شي، سړي غم پکې پرا غلط شي، څومره مزه کوي صحرا اوهو. ډېر زبردست. بدو سترګو نه یې خدایه ساته، بدو سترګو نه یې خدایه ساته، ځان سینګر کړی دی بیا اوهو. ډېر ښه. ما اوړکې تاب نه لري، ما اوړکې تاب نه لري، دومره په کړس کړس کړې خندا اوهو. ډېر زبردست دی. چې یار مینې دې توبه وایسته، چې یار مینې دې توبه وایسته، سنګینه کله شوې مولا اوهو. ډېر زبردست دی. ښکلې زندګي مې وه، خاني مې وه،
ښکلې زندګي ښکلې زندګي مې وه، خاني مې وه، سور کې پاچاهي مې وه، خاني مې وه. ټوله ورځ لنده به مې په غاړه وه، ټوله ورځ لنده به مې په غاړه وه، بس دغه خواري مې وه، خاني مې وه. ما به تر تیاره مخه مرغۍ ویشتې، ما به تر تیاره مخه مرغۍ ویشتې، دومره بېغمي مې وه، خاني مې وه. مور به راته ګوډه ډوډۍ وتړل، مور به راته ګوډه ډوډۍ وتړل، میږې وې شپني مې وه، خاني مې وه. خوښ به ومه دومره راته یاد کې دي، او چا سره دوستي مې وه، خاني مې وه. اوس سنګینه داسې بدرنګ نه ومه، او مخکې خاص سرخي مې وه، خاني مې وه. ډېر زبردست. دا یو غزل دی په دوبۍ کې د زین الله ته ډالۍ وي، وایي درپسې مرم لا تا یې څه پټوم، درپسې مرم لا تا یې څه پټوم، زما صنم لا تا یې څه پټوم. دعا کوه دغه یو څو ورځو کې، دعا کوه دغه یو څو ورځو کې، په سفر ځم لا تا یې څه پټوم. خرابوي مې زه یې نس کومه، خرابوي مې زه یې نس کومه، سګرټ چلم لا تا یې څه پټوم. سخت کال مو شکر دی پرېمانه شوي، سخت کال مو شکر دی پرېمانه شوي، جوار او غنم لا تا یې څه پټوم. قربان مو شم، ستا په بېلتون مې تصور نه کېده، ستا په بېلتون مې تصور نه کېده، په خدای قسم لا تا یې څه پټوم. تشه د چا لزې د اوس در سره، تشه د چا لزې د اوس در سره، پښتو په عالم لا تا یې څه پټوم. ځان سره زور وهم ناکام کومه، ځان سره زور وهم ناکام کومه، تا هېروم لا تا یې څه پټوم. وروستی بیت دی وایي سنګین دې اوس هم په خونو نښوته، سنګین دې اوس هم په خونو نښوته، نیسم قدم لا تا یې څه پټوم. ډېر زبردست. سنګین صاحب یو یادونه باید وکړم چې د زین الله ورور څخه ډېره زیاته مننه کوم چې موږ ته ستا پوره پیدا کولو کې پوره همکاري او کوشش کړی دی. کور یې ودان دغه د ریحان صاحب یو څو بیته ورته ډالۍ کوم چې نه اسقی قراره تماشه وکړی سړیه، چې نه اسقی قراره تماشه وکړی سړیه، خبره په عادت او په شمله وکړی سړیه، او ای صبر حوصله وکړی سړیه، په ګرم باندې د ګرمې فیصله وکړی سړیه. ای خدای ته ګورئ مه کوئ توبه وکړئ سړیه، په هر سړي د سره کافر فتوه وکړئ سړیه، او د خپلو وجودونو تجزیه وکړئ سړیه، د یو بل نه په یو بل کې ریښه وکړئ سړیه. ښه تاسو ورته ووایئ چې دا په ریحان وکړئ، نو اوس مو د یارانو ننداره وکړئ سړیه. پاچا صاحب غزل دی وایي بوی راځي بادونو کې لونګ لونګ، بوی راځي بوی راځي بادونو کې لونګ لونګ، وي بچا جیبونو کې لونګ لونګ. چا راته ویل پیغلې په ژاولو کې، چا راته ویل پیغلې په ژاولو کې، ژویې ګودرونو کې لونګ لونګ. شیخه چې تعبیر به یې نو څه وي بیا، شیخه مهرباني شیخه چې تعبیر به یې نو څه وي بیا، وینمه خوبونو کې لونګ لونګ. شته داسې مثال لري زلمي ځینې، شته داسې مثال لري زلمي ځینې، ګډ یې په خویونو کې لونګ لونګ. اوس لکه همغه دستور ختم شو، اوس لکه همغه دستور ختم شو، و به عاملونو کې لونګ لونګ. و سنګینه نن یې پکې وکره، و سنګینه نن یې پکې وکره، او ښه ډېر غزلونو کې لونګ لونګ. ډېر زیاته مننه سنګین صاحب محترم کور ودان دا چې خپل قیمتي وخت مو موږ ته راکړو. ډېره زیاته مننه پاچا صاحب، خوشحاله اوسئ. د شاعرانو د پاڼې همداشان د یوټیوب قدرمنو لیدونکو دا وه د قیمت خان سنګین صاحب سره یو کوچنی شانتې بنډار. تر بلې بیا چې موږ د بل شاعره پر زونو تر هغه در څخه زه عصمت پاچا او د کمرې په برخه کې یاد صاحب اجازه اخلو. د لوی الله په امان.